د پخمان د پیکه د پینځم مجرمینو او حبيبه ستالف دموول دنه په ميدان بوله یم شش نفر تپیر دنه وی کابینه د جوړولو لپاره لومړنی حادثه او د سوریه په قرباني خار کې د داعش دا په څنګهرو نو د نړی نړیواله اتحاد پرې ودونه بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم پری هلا شیخ واخم موبایل کړوی نن چهارشنبه دروان مریض کال د تلش واړه سم چې د 2014 سم میلادي کال د اکتوبر 18 سره سمون خوري په موخړې د خبرونو تفصیل ته ذوس ماریالای باسینیم د پغمان د جنسیټيريا واصلهوال غلا 15 مجرمين او حبيب صالح نن په سرخي پله زندان کې اعدام شول د لوی څارنوالۍ مرستيال رحمت الله نظري په دغه شپږ کسانو د اعدام د حکومت د ملي کېدو پخلاي کوي خبر اعلان شي د اعدام له بهیر څخه د ريپورت جوړولو لپاره سرخي پله تورغلی وو د تصویر اخیستو فرصت یې ونه مونډ د سرخي پله زندان وداني د اعدام د وحشات رنگ اخیستای دا زندان فزادرانه او ويره خوراون کېده خبريالان راغوتل شو چې د پاغمان د اېجنسي تیری د قضيه مجرمینو او حبيب استالف د اعدام د حکم د اجرا شاهدان اوسې دلته اجازه نه ورکول کیږي چې هاخوا ولارد شو د چارواکو ورختای او منډتړې د یاسرخي پل زندان ګرمه هوا او خبريالان د زندان فانګړ کې پټه ما بش پرچمټوالې نه ول شوی امبولانس موټر ډاکټران خو حکم عملی نشو په دې غني غني کې د لوې سارنوالې د سالبه صلاحيت شوی رئیس یو سرتیري عزیز خبريالانو ته ګډه وډه خبرې پیوی هغه یو خینو ته د خبرو لپاره د خبريالانو دتل غوښتنه کوي خبرارو خان نن ده دا چې بریخي چې د پردي تر شا یو سشتہ دغه سړی هم د کمری مخته د ویلو لپاره نه حاضريږي په دیشي بوکه ناندري پيليږي خبري اعلان ل سیم نزي او لوی اسرنوالي هم د مجرمینو سری چاتان نه خی دي ټولو په ازهانو کې پختنه راولړيږي او شګونه غزونه کوي بل اخر د اعدام لړی ګډوډيږي د چارواکو په ګډون ټول له صحني وځي ورستا امبولانسونه او مجرمين خوخبار یالان لاهم ستديستومانه ولالدي سربېره پر دې چې د اعدام د صحنو تصویرونه رسنۍ ته نوور کول کیږي د لوېس ارنوالیم راستيال د اعدام د حکم اجرا کیدل تاییدوي د حکم اعدام بوله هم 6 نفر تطبیق شو 6 نفر و شومله 1 نفر اختتاب شي تا کل شوي چې مجرمين پر دوغو دارونو زړول شوي وای خوادله سره ولې د خبرتیا سره سره دغه حکومت د رسنیو په حضور کې عملي نشو ان د زندانيانو مخونه هم برسران نشول پر دې سربیره موک د مجرمینو د کورنۍ او هیز غړې په دې سیمه کې ونه لید یوازې دولتي چارواکي و چې هغوی هم څو ونویل دغه مجرمینو په ماينسک پینځه اپاجن سيتي ری اختطاف او وسلواله غلاو محکوم شوي وو او یو بلیا بیا په وجنو بارم تکونو او غلا مجرم پی جندل شوی وو پولیسي جرګي شمیر غړو د حبيب صالح او د پغمان د پیخه د پینزو عملینو د اعدام هر کله وکړ دوی وای چې د خطرناکو مجرمینو د اعدامول جرایمو د کموالی او نورو ته <applause> د عبرت لامل ګرځي د پولیسي جرګي غړي وای د ادلي او قضايي اورګانونو باید په مجرمینو حدود جاري کړی عبد العزيز کریمی په دې اړه ریپورت جوړ کړه افغان حکومت د بشري حقونو د نړیوالو بنسټونو ملګرو ملتونو د فشهرونو سره سره د مجرمینو اعدامول پیل کړل د وسله ولولو غلاو وختتفا واژنو په جرم پیدام د محکوم شوی حبيب صالح هو د پغمان د جنسي تیریه وسله ولولو غلا په جرم پیدام محکوم شوی 15 کسان نن د سرخي په زندان کې پدار واړه ډول شول پولیسي شرکه د دغه دولي د مون هر کله ای کوي کل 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 او ځيته وی چې ک خطرناک مجرمين د خپل عملو سزا وویني په ټولانه کې به جرمونه کم شي حکم د محکمې تدبیق شي په هغې دوسییا کې په مجرمینو باندې د درتدار درکومال در در چې د ډېر مستقیم تاثیر ور لري سجرایم په افغانستان کې د جرم کاټه د تټراشي ماغه په طور کلی به اده موافق نهستم اماده یی موارد خاص چې جنایت ازیا بسیار مشهور است و واقعا تکاندند است غیر اخلاقی او غیر انساني دی په مورد اجرای اعدام ی کار خوبی است تا جلوگیری از همچین اعمال شوه د بخان نړیوال سازمان او ملګرو ملتونو په افغان دولت فشار راوړ چې دغه کسانو دم نکړي ولسی جرګه د بخان نړیوال سازمان او ملګرو ملتونو د وقفتنه د افغانستان په کورونو او چارو او قوانینو کې هکارا لسه خنه غنی سازمانیافي بل ملل به نظر ما چې کاره باشه چې د دا امور داخلي افغانان مداخله کړي او کسای چې موردي تجاوز قرار گرفتره آیا اونه به شرط نه بودان آیا اونه حق نه درشتان آیا اونه حقوق بشري شون اس هویت شون شخصیت شون زیر پای نشود د یک کشور اسلامي نه وي همچو مشکلات هم چې جرائم صورت پیگیره په خاطر از دې په خاطر تطبیق شونونه هم باید دې مسایل مدنظر بگیره د حبیب صالح په ګډون دغه شپه کو کسانو ګریګونی محکمه زکه په بیړه وشوي چاتلي ورګنونه او محاکم د مدني ټولنه او عوامو وګړو تر سخت فشار لاندې وو او دغه کسانو په یدان ته محکومه ول او حقوق نه یې کوله پرې ورسره یی پولیسو خطرناک مجرمینو په نیبالو کې څناڅ لا اثر اور نه درلوده دایې خدای د اختطافګرو د لویو ډالو په رهبری تورن د هم امنیتي ارګانونو په عملیاتو کې نیول شو او د وسایي اته ارګانونو ته سپارل شوې ده یو شمېر د نړیوالمان هم په پخمانو سوال کې د جنسي تیرې دم مجرمینو او د لوی اختطافګر حبیب صالیف له امله دوه حرکت کوي دوی وایي چې قاضي او قضايي ارګانونو له مجرمینو سره جدي او قانوني چلند وکړي په ټولنه کې بعد عدالت لپاره زمينه برابر شي شریف الله ویان په دې ريپورت کې جزئیات وړاندې کوي بلاخره د پښمان ولې سپلې پیښ مجرمين په دار وزړیدل او د خلکو غښتنه پر ځای شو یو شمیر دینی عالمان کسه هم د یاد مجرمینو د حبیب طالب علنی نه اعدام کیدل پښتنی لرونکو کی بولی خو بیا هم دغوې د اعدام اقدام د نور لپاره د عبرت او د جرایم د کش د ټټ دوله لپاره مثبت ګام بولی خدا را سپاسګزارو ستیم کی چین خوسته های دین برآورده شده یو کس خوسته های دیني است کی قانون و فرمانش باید تطبیق شوه یکه مایه ای عبارت یک مایه پند یک مایه نصحت در جامعه اسلامي تلقی میشود و آیه مبارکه اشاره میکند که ولکن فی القصاص حیات یا اول للالب از برای شما در قصاص مایه زندگی نيست ای صاحبان عقل حمدوشان دایلمن مایه دا اسلام مبارک دین اسلامی نظام تپراخت صلاحیت ورکړی چې جناکاران او قاتلین ته هر ډول سزا ورکړی په نامه تعزيرات باب مستقلی ما در فقہ اسلامي داريم اينها ميتوانند كه در برابر جانيان هر نو تعزيري را كه سالم ميبینند بپسندند د دا په داس حل كه د چي د ملګرم لتون د بشري حقونو برخې د یاد مجرمينو اعدام سره مخالفت خو دلوي او دغه د زړيده خوختني کوله کابل ښاریان او د مدني ټولنې فعالان په حال کې وایي د شپغو مجرمینو اعدام په ټولنه کې د جرایمو کچاراټی ټکړی دوی وایي افغان حکومت باید له مجرمینو سره همداسي جدي او قانوني چلند وکړي د پګمانټ د جنسيتي له و مجرمين څخه 55 کسان په درې غونو محکمو کې به دمحكوم شول د 55 کسان د یو بل مجرم حبيب اسطالف په ګډون په ترخي پلکي په دار وژړول شول خو د اعدام اعلان نه وو کابل خريانوي دوی ته مدرلوده دا چې د اعدام په علني توګه تر سره شي هره اعدام کړم ته پن باشم بري ديګر مردم او مردم ته پن مېري کی ديګر اي ته عمل زیشتو نوجايز کې در شريعت مو جواز نه دره د کار انجام نه تر، لاسات قصات راضی استم، په خاطر ځکه چې بردیګار یو پند او اندرز میشه، و جامعه از قصات کاهیش پیدا میکنه. د مدني ټولنیو شمیر فعالین وې، د ائدام د حکومتونو عملی کېدل په ټولنه کې د جرمونو د ټچې پراتیټوولو مصبتا اخیزه کوي. جمع مدني افغانستان از تطبیق قانون بلای مجرمين حمایت بسیار قاطعانه میکنه. او ارزو داره چې مو د ځای برسیم از نظر تطبیق قانون که محاکم بسیار عادلانه را راندوزی وکونیم د پغماند جنسي تیری د قزي دري تورن کسان له حمله پولیسو پټګرزي پولیس وي دوی د غدري وکاسونه دنيولو حتي هم پیل کړيدي داود د دا پغماند دا جنسي تیری قزي د پنځو مجرمینو او د ستره اختطاف چی حبيب استالف انځه دنه وی کابینه ته جوړیدو کار با, ده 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 با کار زی پر اطلون کېونه کې پر رسمي توګه پیل شي د ولسمشۍ مانای یو چارواکي چې نی غوښتل نومي واخیستل شي د دې مطلب په سرګنوولو سره زیاته کړه دا مهال د کابینې ته جوړیدو لپاره لمړنی کارونه پیل شوه دي د هوی نوې کابینه کې با پخار پو او ور کسان ځای پر ځای شي بل خو د ولسی جرګې ځینې غړي وای حکومت باید ژر کاندید وزیران د باور راي و د اخیستلو لپاره ولسی جرګې ته معرفي کړی د افغانانستان د نوی ولسمشر او د حکومت د اجرایه ریس د لوري په مراسمو شاوخه یوونه اوړي د افغانانستان ولسمشر په دې موده کې د پخواني وزیرانو د سرپرستی فرمان صدر کړ او د نوی کابینې لپاره پنځه سل وخت راځه کله د ټولو والیانو د سرپرستی او د کابل بانک د دوسي د بیا تسلیمي فرمانونه هم صدر شول د کابل واشنگتن ترمنځ امنيتي اوکلیک او, او د کابل ناتو ترمنځ د ځواکونو د وضعیت تړون هم لس لیک شول چې د نوی حکومت مهمه کړنيدي کته <تصحان> هم د راپورونه له مخې د نوی وزیرانو ګومارنه به د ولسمشر او د حکومت د اجرایی رئیس د اوکل له مخې تر سره شي او تر اوسه نن د معلومات چې د وزیرانو د ګومارنې کار تر کوم ځای را رسیدلی خو ځیني باور دي چې په کار پو او ور کسان باید نوی کابینه کې ځای پر ځای شي د ولسی جرګه ځیني غړي چې له ټاکنيزو ټیمونو سره همکاروبوي د نوی کابینه او وزیرانو د ګومارنې کار روان دی او افغان حکومت باید کندید وزیران ولسی جرګه تماريف کړي هډوتی متعهد به اسلاحات و <تصحان> تحول است امیدوار هستیم ایده در عمل پیاده بکنن زود است که ما در موردشون قضاوت بکنیم امیدوار هستیم که هر چی عاجل تشکیل کابینه صورت بگیره حکومت زمان موفق خواهد بود که یک تیم کارآمد و پاسخگو و یک تیمی که متعهد به بحث مبارزه بر علیه فسادی و متعهد به خواستای مردم باشه شکل بگیره و معلومدار دهی رابطه باید میارهای وجود داشته باشه افراد و اشخاص نه بر اساس روابط بلکه بر اساس ذابطه ها و قواعدی که برای تشکیل یک حکومت ضرورت باید شکل بگیره. خو دبولا مشر چورسته پرمنونو او پټولو کې د اداري فساد سره د مبارزه په تړاو اقدامات یو لړ ایلي رمسته کړي دي. برداشت می چې جریان یوه هفته گذشته حکومت جدید نشانه از یو سری امیدواری‌ها و مردم افغانستان هم په خاطر جديت حکومت جدید در بحث مبارزه با فسادداری امیدواری داره. د ولسمشر په مرای کې و چې ورواکي د نوم د دن نه خودو پښتون ویلي چې د ماحل د کابینټ په جوړیدو کار باندې اوراتون کې اونې به پرسمې توګه د کابینټو جوړیدلو پر کارونه د بل بل ټیمونو پښتون کې فینشي هغه نوې کابینټ کې به په کار포 اور کسان حکومتل شي مخکې د ولسمشر اشرف غنی احمدزی او د حکومت اجراییوی رئیس ویلي وو چې وزارتونو کې به تګړه اور کسان وګوماري په هلمن کې ځانمرګي بریدګر 15 کسان وژلې او تر 19 پورې نور یې ټپيان کړی د بریده موټر په وسیله نن لغر مې وڑان د لهکرګا خار د صافیانو په سیمه کې د نوزاد الله صالحي امنيو کمانډانډ کور مخې ته وشو امنيتي مسولین وایي چې په دې 14 نکه ولسی وګړو تر ډېر مرجوب لا وختیدا نعمت الله ظاهر پر نورحال راکړي دا د لاسکار غا دا سا پیانو سیمه دا دلت تنوزاد ولې سوالي د امنیه کمانډان کور مخ ته چې د دې ملکي بګړې پکې مېشنې ځان مرګې بریدو شو د هلمندانې کمانډانې مسلین وای چې د دې مخ ته د تنوزاد د پولیسو خونه کمانډان عبد الله خان و چې پکې ټپ شوې دی موږ د افسرو یو پولیس کوردې پر دغه ځای کې باندې په دزایکی موټر بمامله وکړلم نو بدبختانه از موږ ملکي وګړې پدې کې ډېر ځانمن سيوي دی او تناټه تلفات درو او خاصا ټول <سؤال> از موږ د پولیسو خاص انسناټس یو د نور جزيات به ورسته تاسو ته وایي چې پڅت یلات به اندي ښا او قا د ټول <سؤال> مسکونی <سؤال> کورونه <سؤال> دي <سؤال> دغه ملکی خولګوتجر توان وی سي بل د هغه وایده په قربانيانو وختونو تلول شويدي بل پلو د هلمندوالي وایاندو مرز وا کوي چې په خا کې درېتن شلای هم هویت نه دي په داګه شوی وزل شوی د پولیس او هوولس ملکی وګړې ټپياندي خو بل نو ته پلاسکاګا کې د ملي جنسي رختونی وسرچینو وایي چې دوري تل د پیخه څخه د پولیسو پینځمړي او نوناستنه ټپياندي ډېر بارخه ملکی وګړې دی ورول شويدي د ټل وینی می میاشره په د خواقیا ته شو یم یو کمانډان د وه هم ځانمرګي بریده چې تر سره کیږي مخکینه ځانمرګي بریده لشکربا د پروکور سرور باندې ور شو چې هڅیان ورته و نه راسيډ د سوري په کوبانی خار کې د نړیواله اتحاد له خوا بریدو نه পাইল شوې دي هغه هم د دا داعش پر څنګهرونو باندې دا نور به راني خبرونه شته آزادې رادیو په همکاري چمتو شوې هم تل زند ورسته دروړان کېږي ساسې د ملتیا په هیله بیا مو هم خړاغلاست کوو د فایده مې وزارت وايي پر وړاندې مې کې لوا وروڅخه د لارو د پاکول لپاره 215 500 میليون افغانۍ ټارټیا ده چې تر اوسه لا پیسې نه دی برابرې شوی خو دمالي وزارت د سرګندوني رادویه وايي د فایده مې وزارت ټول اړتیاوي ورپوره کړی دي نور حالې د اسلام هجاب ريپورت د فایدېامي وزارت وایي وانه په کچا شپېته سیمه داسې سی دي چې د جمی پرمحل باید پکې پا واوري پاکشي سو د لارو د بندخت مخنیوي وشي د فایدېامي وزارت وایي وزره کیلومتره سړک په هیواد کې د جمی پرمحل ځانمنون کړي دي د فایدېامي وزارت وایي د راتلون کې جمی لپاره باید ورته لارو زخه د واورو د پاکولو لپاره 215 500 ملیونه افغاني برابر شي چې تر اوسه ندي ورکل شوې صاله پشتر مو نقاط راکې قرارداد کړده بودیم مطابق ستراتيجي با شرکتای خصوصي تا به فعلا مونږ تونسیم کې پول عزوره د بيشوي نقاط ته هدايه وکونیم یګانه علت اساسي هم کسر بودیجې بود کې وزراته محترمه ماليه د یو مشکلاته کې اصلا خود ماليه وزارت د احمد شاه وحيد د سرګندوني ردووي او وايده فوایدامي وزارت ټول اړتیاوي په بودیجې کې تضمین شويدي سکال د ټولګټو وزارت په خپل بودیجې کې 200 میلون افغاني د سالنګونو د حفظ مراقبت او مراقبت لپاره لري او هر وخت کولی شي چې دغه پیسې په خپله استفاده وکړي او تر اوسه پوری یو نیم سل یعنی 150 میلون افغاني استفاده هم کړی دا دا دی هغه اداري چې د فواید امید وزارت له خوا شوې دي هغه هرمنغه پکله کړدو د خپل خپل پیسې له ریپبلیکه او د هغو پیسو څخه به دوی استفاده وکړي دفایده امی وزارت مسؤلین وایده مالیه وزارت ورتویلی چې د بودیجې د کسر لعمل ورتدغه پیسې نشي برابروله دفایده امی وزارت مسؤلین وایده یو شمېر پروژو کارونه هم د بودیجې د کسر لکبل لدری دی دی ګران لیدونکو سمو را سيګي سپورتي خبرونو تازه ما همکار صبر روفيرا سره په سټوډیو کې ده صبر جان تاسو سره خره غلاسته مننه کوم واسین جان سلام تاسو ته درنو لیدونکو تا ودان دي کومه سپورتي خبرونه به هم ورانډ کړو خاطر یوي لاندې دمه ورسته د رامن ویډن کو بیا هم خړغ لز د هم سپورتی خبرونه د افغانان ډیسپور د آزادو مبارزو کاروان د هند بنگلور په ښار کې د یو اف سي سیاليو کې د ګډون لپاره هغه هیوا ته وخوځید د کاروان په داسه حال کې د بنگلور پر لو روان شو چا ټکل شوی یوسف جعفرۍ د چیلنج سیاليو په چاوکاټ کې د خپل هندي حریف بلال پر وړاندې میدان ته وځي د مبارزو کې یواز د یو اف سي اتلانتا د ګډون اجازه ورکول کیږي یوسف جعفرۍ د اس ال اف په سازمان کې د دریو سیالیو لګټولو روسا دغو سیالیو ته د غډون اللهار پیدا کړی مخکې لدی یوسف جعفرۍ په بهرانيو سیالیو کې غډون کړه چې د 2002 مې دالونه د ایتالیا او ایران له آزاد سیالیو تر لاسه کړې دي مزه چې یو مې چې کې ما قرنټین هستم نداتي اسپانر مې چې کې تمرینوي فیرفای خوده ادامهم دادم پشه استاد وسه قییمه دنه فری فایر خاله میکنم هغه امارتي خاص خاله گرفتم کی به خیر از خدا د مسابقه خد یو نتیجې وګورم دا کابل د فورټسال د الف او بی لیگ سيالي پایلو بتا د وطن کوټیمونو په پیجندو سره دوام لري دا ساليچه د امید سبز خرګوټ په ورزشی لوبغالي کې تر سره کیږي د بیلیک پاجنیما په لوبکه لومړی د اردو د امید ټیم دوا دی یو پوارد په امید عدالت ټیم برابر ومن په بل لوبکه د اردو د ځوانانو ټیم 18 نه د دوه پوارد د کوثر ټیم مات کړ او په پیلوبه ته لا راو مونده پا دې ترتیب سره با بي ليگ پا پيلوب کې ده اردو د امید ځوانان ټيم له امید سره لوبه کوي او امید عدالت له کوسر سره د دريام ځای د ګټلو پر سر سيالي ته وزي خود الف لیگ پا نیمه پای لوبکه د 10 دقیقې ټیم درې د 2 پ وړاندې د بایات بنیاد ټیم ته ماتې ورکړه او د عتیق الله امرخیل ټیم هم آتا د 2 پ وړاندې د چنداولد مخخخانو ټیم لم ما خله ریکړ په دې ترتیب پا پای لوبکه امرخیل او صدیقی ټیمونه خپلو کې لوبيږي او د بایات بنیاد او د چنداولد مخخخانو ټیم با هم د درېم موقام د ټولو پرسر اول لوبيږي اورو ستاي خبر دا چې په افغانستان کې د فوټبال روزون کې بشیر احمد صادات د آلمان د روزون کو د دوهم درجه سند ترلاسه کړ صادات د نړي د هوډونه د نه وشت روزون کو په ماينس کې یو یو چې درې ورځې 16 کړه ترلاسه کړي دي په دې خونی ورکشاب کې د فوټبال بیلابې طریقې وخدل شوې بشیر احمد صادات د 16 ډېرې گچورې بلی او ژوندونه یو کړ چې د افغانستان د فوټبال د ودل لپاره باخپلې هڅې ونس پموي دغه خطرمنلې دن کو سپورتي خبرونه همدم راول د هوا حالات به هم از ما همکار در وړاندې کی د هوا پيژندن ادارې اټکل کوي چې سبا پنځبې په کابل کې اسمان ځای دې ورې زده توډو خل وړه درجه نه وي 28 نه هرات اسمان شین دې توډو خل وړه درجه 28 15 مزار شریف اسمان خر د توډو خل وړه درجه 19 ټيټه نه د لارو با تاسو باندې د توډوخل وړ درجه یو ډیر شټه تاسو کندهار هم مرد توډوخل وړ درجه نه وی شټه یو ولس غزنی اسمان زیدوريزه توډوخل وړ درجه درو شټه یې نه ګرنلیټن کو د مهال خبرونه په هم دې زای کې لا آریانات څخه د ټولو همکارانو څخه ستاسو ترلاسه مځه په مننې سره فایترسو تلجن رسالېانو څخه خبرونه تمامه